د اسلام او د غیر مسلمو خصوصا د مغرب او د انګریز په دې نوی کال بدلی دو کې د ځمکه اسمان فرق دای کال چې بدلیږي جنوري د نوی کال شروع کیږي نو د جنوري پښپه باندې هر بدتمیزی هنګامه شراب کباب بی دینی او بغاوتونو اسلام د کال شروعات څنګه کیږي الته حج شو حج نه بعد امت کور تراغه نو دراتلو نه بعد د نوی جذبې سره د اسلام په تعلیماتو باندې د عمل نه آغاز دا فرق دی دیو جنا اسلام کې د کال مناول نشته انګریزي مناوي نیو ایئر نایټ اے منو کی دا لو د رسول د دین او د شریعت بغاوتونه پکې وي د شرابو کبابونه شروع کی د مستونه شروع کی دا سونه لوی بې وقفتوب د الله بغاوت سره سره کال په عمر کې تیر شو یو کال زندگی کم شو دا بې وقوف په خوشاله دا د خوشاله موقع نه ده کال تیر شو نو په دې باندې غور فکر سوچ او خفګان پکار دی چې ما ته کوم عمر میلو شوی مثلا شپېته کاله پنځوس کاله په هغه شپېتو پنځوسو کې یو کال کم شو دا موقع د مستۍ او د خوشحالۍ نه دا موقع او دا وقت دا د لمحه فکری ده د غور او د سوچ ده دا سوچ ځکه اسلام دا تعلیم ورکوي د صحابه کرامو د عمل نه دا معلومی چې کال تیر شو کال نوی کیږي نو مسلمان بزان سرا په اسلامی تعلیماتو باندې د عمل کولو نوی جذبه ځان سره راوړي او پیدا کوي با او دا سوچ به کوي چې په دې مخکې کال کې کیا کویا کیا پایا سمې نقصانات کړي سونه بغاوتونه وشو دینی اعتبار سره څه نقصان وشو اے زد دنیاوی او معاشی اعتبار سره زما څه نقصان شوی او په دې تیر کال کې دینی مذهبي دنیاوی معاشی معاشرتی اعتبار سره ما ترقی او فائدہ سکڑے دا پائے غور فکر روکی اکمی کوتا ہے شوی پائے باندے توبہ باسی او پنوے جذبے سرا پنوے عظم سرا دا نوے کالنا دا دین او دا مذہب او دا معاش او دا معاشرت او دا اخلاق او دا کردار سمولو یو پورا عظم و سمم ارادو کی دا پیغام دے دا نوی کال دانا چی صرف خرمستے دیش